دا کباب مزیدار او د سړزه بهترین تحفه وګوره ماشاءالله. دا کباب له موږ راغلی یو. دا کباب چې کوم دی ګرم ګرم موږ خورو. دا ملګری زما سره هوټل ته چې کوم دی راغلی یو، د کالو خان مشهور هوټل دی. د کبابو دپاره ډیر زیات خلک او رش پہ ډیر زیات دي، خلک ورته ډیر زیات راځي. ډیر مزیدار جوسی کباب دی، د پاسه ډیر نرم او بلاشی خلج کم دی دی دو خوراک د پار راځي. تاسو دا وګوره، دا کړی لګیدلې دی په دې کړی کې دا کباب تیاریږي. خاص کر د باران په موسم کې چې څومره هم تاسو لړ شئ نه نمبر په کې ناراضي. دا تنگ ملګر دی ریاض خان. ریاض او دا خلک ناست دي. دا وګوره ماشاءالله، دا کس تیار دی، کړی لګولې دی او په کړی کې چې کوم دی کباب هغه تیاریږي. لاندې ورته اور بلیږي او ډیر ماشاءالله ملګری دی دی کباب دا تیاری په دوه قسم باندې، بلکې په درې قسم باندې دا کباب تیاریږي. یو لاندې اور بلی، بل هغه اړی راړی بل یې لګی په دې کې. دا نلی سپین سپین چې ښکاري دا نلی دی، نلی دی ماشاءالله. دا وګوره ها، یې دې اور ته وګورئ ماشاءالله، دومره تیز اور دی. دا وګورئ الله دې چې کوم دی موږ د جهنم د اور وساتي. دا دومره تیز بمبړې چې کوم دی اور وخی کنه، او دا اور بلیږي. دا په تیزۍ سره چې کوم دی او تیاریږي کباب، ځکه چې ډیر زیات رشي دي مانی بلاشي خلک چې کوم دی راځي د اډر دپاره. هغوی ورته اډر ورکوي د کباب تیارولو دپاره. نو دا ټریپ زموږ مختصر غونته کې راغلی وو. کباب هم چې کوم دی هغه دوی سره وخوړلو او بیا موږ واپس یې وکړه. لاړو باران ورېدو. دا ګورئ ماشاءالله، دا دومره خلک چې کوم دی راغلي دي. دا ګورئ دا دومره خلک چې کوم دی د کبابو د اغستو دپاره دا راغلي دي. دا بوتلې موتلې هم پرتې سړزیره سړزی کو څوک بوتل نسکي خو دا زموږ ملګری دی. او دا شاته هم د دستاني دي. دا شاته چې کوم کسان دي نو هغوی هم کباب خوري. ځکه دې سره مې دوه درې خبرې وکړه ها. دا شاته کسان دي وګورئ، خلک د خپل یار دوست او احبابو سره راځي، بچو سره راځي. څنګه رو السلام علیکم، خیر دی؟ ناشکریه خوره. دا کباب دی او دا چې کوم دی نورو خلک ناشتی دا او د اوبو وغیرہ انتظامی. دا دومره گاڑی هغه دا ولاړ دی د کبابو د اغستو دپاره. موټر سایکل دا وګوره دې ماته لګیا وي. دا ټولې موټرې د کبابو د اغستو دپاره راغلي دي. دا خلک چې کوم دی ولاړ دي په انتظار کې، خپل خپل نمبر ته ودرېږي او کباب چې کوم دی هغه خوري. نو بس مونږ ته جات راکې، دعاګانې کوم یاد ساتې. جزاک اللہ، السلام علیکم.